زیشان زمونږ زوړ پیشنټ تقریبا په 29 نومبر باندې موږ راغلو زیشان څنګه اوس ډیر نو امید راغلې وي موږ چې کوم بیمار راځي نو امید راځي زه بیا د دې ویډیو په نامه مناسبت سره دا وایم چې کوم خلک د ایلوپیتک نه نو امید شوې دي اته ضرور موږ راشي او موږ راځي د سې بیماران چې پرون بیمار شول نو موږ راځو خو ټیک کیږي کوم چې نو امید شوم موږ راځي زیشان ته شو میتیازو مسله دی ډیر زیاتې پازاب کړې وي هغه څنګه د اوسه خیر الحمدللہ تو شمو چار مسئلہ ما دا بالکل اسم نشتا تو بالکل جاز نام علم دیکھا مطلب جی ما دا رول مسئلہ ہونا ٹھیک شو او دین علاوہ غسمال ایک نیوز پا مفاری بدا نرین رہی دانی رات لیلہ خوشی بھی دا خیر سا الحمدللہ ہم بالکل ماشاءاللہ ډیر شوی دي ملا باندې ډیر زیات درد کو کې یاد شي د بنتها بخو کې دلی بنتها باندې ملا درد کو په ځوان ځوانې کې تا د بډاوالي د بډاګانو بيمارۍ ماته ویلې هغه څنګه دی اوس بالکل الحمدلله هغه نن بس اوس لږه مسله را دشته هغه مخکې نه خیره خیره بالکل دا نه ډیر چې باندې ما کې رکټ پرې شو په ځوان کې پرې نو دغه په معنا کې اوس چې دا علاج می شروع کړم تیر د بار ا دینه د کرکټ دمې ماشاءالله او بر اوس مطمئنی کوم مطمئن نه یی خوشاله یی زمون هومیوپاتی سیټ تراتل پکار دی کم بیماران دی ډیر سخت ریشو دی تراتل پکار دی نه بالکل دا کم چې بهر دا نو ډاکټران یی دینه چې ما کوم علاج وکړ تقریبا دوا کال ما دم دا علاج وکړو دا هی علاج دا غی دوا یان کی سی چې شپې اوخرې نو سارو په پټی کې سارو پرې واپس پښتې ټول نه خپل بیا بالکل بالکل نست الله تعالی بطول تسیات کامل ورکه یو دغه شاته ډیر خلکو ته د ملاد درد مسله ده د تشو امتیاز مسله نایټ فال ډیر خلکو ته کیږي د تشو امتیاز کې پیپ ډیر زیات را رواني بازي بازي خلک تشو امتیاز بالکل ټینګول نشي نو داسې قسم بیمارو ته پر تاسو بالکل مونته ویزیټ کول شي حیدر مومند اسپیټال خو نمبر دکل اغستو دار تل بوای 13 میاشمې اغستې ونه یو میاشمخ کې نمبر اغستې یو میاشمخ کې نمبر اغستې دی مونږ لرن راغلي دی مونږ په بیمار باندې ټایم لګو جی بیمار لمون ټایم ورکو په دې وجه باندې ټایم لګي کوشش کوی چې نمبر نه بغیر مونږ لمرازي ها زیشان